دريم صبر دي على المصائب صبر په مصیبتونو باندې امتحانات دنیا کې راځي مشکلات راځي بیماریاں راځي رشتہ دار باندې وفات شي خوب ملګری باندې جدا شي وفات بشي تا مصیبتونو امتحانونو راځي کاروبار کې باندې تاوان راشي نقصان باندې تورسي پیسې باندې ورکی شي چار په دې باندې باندې مصیبت باندې باندې صبر کوي الله تعالی الله ته یا الله صبر را راک اتر علی باندې باندې اجر راک باندې باندې اجر ملایوي او الصلاة ومنز باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کلم اذا حزبه امر صلى دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم عادت مبارک دا کم یو کار چې پریشان کړه نظر به مانځ ته ودرې یا الله زما دا کار جوړ مونږ سره ډېر مدد راځي ناشنا سیلی با داسی دا وریزی بتاوی دی را تاوی دی او دا موسم بگرد وقت شنظر با منزبانی ودره دی زکر چه ویده دی اسمان ناود دی وریزو ناود دی سیلو نمخکنو قومون ونی عذابون را دلی چه تمون ونی عذاب رانش نالله را بلالمی تا منزب ودره دی نور با تندر ونیونو پا منزب ودره دی سپکمه تندر نیونو پا منزبانی ودره دی دالله را بلالمی مدد پا منز رازی وسوی وانها لکبیرتن او یقینا دا کار خامخا گران دے الا علی الخاشعين مگر گران نہ دے پاک کسانو چ عاجزی کون کی دی اللہ تا دا صبر او منز پدی باندې ځان عادت کول گور گران کار دے زور غوڑی گورا خو چ سوک د اللہ نه یری گوی تا گران نہ دے گوی تا اللہ سا نہیں اس دا خاشعين سوگ دی د دوی تذکرہ ک الذین دا کسان دی جدا دا اللہ نه یری گی یظنون بذا یقین کہ انه ملاقات ربهم یقینا دی مخامخ کیدون کی خپل رب سره ظن په معنی دی یقین دی دلته ځکه د اخرت په اړه کې د الله د ملاقات په اړه کې ګمانونه نه کوي ظن معنی د ګمان مکو یقین دوی یقین کوي چې دوی مخامخ کیدون کی خپل رب سره قیامت را روان دی او د الله سره به ملاقات و انهم یقینا دی به الیه خاص الله تراجعون ورگرزی بازی وی د ځوان معنا چې کینو به د ملاقات ربي معنا دا ده ګومان دي چې نن مرم یا سبا مرم او د الله خاله ورزم ځکه د مر خو پته نه لګی نه ګومان کی نن به سبا به کله به نو ملاقات د رب سره د عمر ګل دي دغه دی بس مرګ دی او به د الله سره ملاقات دی او بیا قیامت کی الله رب العالمین تو انهم الیه راجعون دوی الله رب العالمین ته ورګرځیدون کی دي اوس په دې وخت کې چې کوم دی دا امت الله ورکړې پټول امتونو باندې رستو براشی سورت علی عمران کہ اللہ رب العالمین فرمائی کنتم خیر امت اخرجت للناس تاسو غور امتی تاسو لخلق دپار روخ کلیشی جلی عالم اسلام کوئی واتقو یوم اللہ تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منها شفاعا اوز دلتا تخویف اخروی ورکی چی زان گرد آغا ورزی دا عذاب نبچ کئی چال ته بدل الله رب العالمین نه انسان نشي خلاصې دي په یو طریقه باندې د سلوور طریقو له دا سلوور طریقې هغه د کوم دی آیت کې ذکر دی په دی باندې انسان په اړ یو طریقه باندې جدا جدا د دنیا کې خلاصې دي یو کارونه کې په بل باندې ځان خلاص کې بلونه کې بل باندې او البته دا سلوور باندې طریقې نه پکاري الله فرمایي او تقو ځان بچ کړئ یومن دا عذاب دا غورزینا یومن من عذاب یومن زان وسط یو زان بچکی دا عذاب دا غورزینا لا تجزی نفسن چی نبشی دفک ولی و نفس عن نفسن دبل نفس نشی عن سیس دا عذاب دا سی ورزر عروانا دا چی یو کس با دبل معمولی عذاب نشی دفک ولی مانا دادا دسی نشی که دلی چ یو کس پیراشی د بل په زیبان دي عذاب تزان ور مخکی کی چې ددنه دا عذاب واخله او مالی راک دا کار نکی لا تجزی نفس عن نفس شیئا نبشی دا فکول یو نفس د بل نفس نس شیئا د عذاب دنیا کې دا طریقه اختیاری کله کله جرم یو سړی کړي
دا غد خلاص اول لپاره دا عمر ګری راشي رشتہ دار راشي او تقریبا زبم کې ور مخکې شم زه يم کنه زب قرباني ورک زب او مانم چې دا کار ما کړو اساسا دې ما ته ملاوي شي الله فرمایي ته دا کار نکې دویمه طریقه دا په دنیا کې چې څوک سفارشي به وګوري هغه لاره چې تاسو سفارش کوئ نو کیس نه مت ورش سفارش هم کله کار کوي کنه الله تعالی فرمایي ولا يقبل منها نبشي قبل دې له کوم غیر مجرم نه شفاعت کوم سفارش دویمه طریقه نفي کړه د سیم نشي کېدای چې دې مجرم د دې مشرک په زیبانه د دې مجرم په زیبانه یو بل غیر مجرم راشي او سفارش وکړي چې خیر دې دا بچکا الله رب العالمین نه من دریم دا د دنیا کې قانون د څه دی چې سړی یو جرم وکړي نو ځان خلاصي په پیسو باندې فدیه ورکړي جرمانه ادا کړي خلاص الله فرمایي ته دا کار باندې کی ولا يؤخذ منها نبش يفستل د دې مجرم نفسنا عدل كما جرمانه فدیه او جرمانه بد دي مجرم نفسنا ناخستې کیږي چې خیر دې ته دارا کا وس خلاص بدي دا کار من تنه کی سلورمه طریقه دنیا کې دا ده چې انسان په دیو جوان اخلاصي کې جزوري پارٹی خلکی کده تسوق سوي نو ټول خلک روزي یا مطلب په هغه خپل پارٹی په زور باندې او د جلسي او جلوس په زور باندې او د حالات خرابولو په زور باندې انسان کله کله اخلاصي کوي چې دا د لاس نقصي امن ته خطرې الله فرمایي ته دا کارم نکی چې زما ګیری چاله عذاب ورکوم او څوک براشي چې زه احتجاج کوم او زه جلوس وباسم او زه څوک کړت نشي کولای هلته رب العالمین قانون ولا هم ينصرون نو ردی سره مدد کیدای شي دا مدد یې نشي کیدای و اذ نجیناکم من آل فرعون دی زینوس دی چیر مې آیت پورې شپږ نویم پورې شپق قسم خطابات بوز بنی اسرائیل ته ذکر کی ادی باندې تذکرہ د نعمتو بندوی تکي در دې لپاره چې د دې د اروس کوم نسل له د توحید دا مسله ومني او د خباسات او تذکرہ بدوی کی د دې چې کوم قباحتونه په دې کې راغلي دې لپاره چې دا کوم عرب دی یا مسلمانان دی او دې د تابعداري نظام وسات او دې کې کوم قباحتونه او ذکر کیږي کنه دی چیان میت پور دا سبب وګرځید د انتقال الخلافه والنبوه من بني اسرائيل الى بني اسماعيل د دې قباحتونو په وجه الله رب العالمین د بني اسرائيل نه خلافت او نبوت واخص سلسله به ختمه شو او الله رب العالمین غره منتقل کچاته بنو اسماعيل ته چپاره کی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راغله دی غیله ورکه عرب له د عزت او د شرافت الله عرب له ورکه حقیقی نبی راولے گو ندابہ ذکر کی گی بدے کی ندیزی نبی دی دوش پیتم آیت پوری باسٹھ پوری اول خطاب دی ندی کی انعامات ذکر کی اس دا اول انعام دی دیت کچکم ذکر کی گی اتن نعمتنو پا دیبانی ذکر کی گی او دوب عذابون ذکر کی گی او آخری آیت کی تتمد بالترغیب دی آیت کی اول نعمت و ذکر کی یغدا فرعون یو ډیر لوی ظالم او ډیکټیټر هغه به دی بنی اسرائیل له عذابونو ورکول ډیر سخت عذابونو خو ډیر او ذلتونو خو ډیر خو خاص کر یو دوه پکې الله ذکر کوي چې دا ډیر ذلت او ډیر غټه بیزتی دا ډیر لوی درناک عذاب یو دا چې دی به نارینه اولاد کېده ابه ولا لا لول په کور کې جناري نه بچي پیدا شي څومره خوشالي انه کوئی پیدا شي زیری خلق ورکه یو بل اطلاګان ورکه او دې کې مده فرعونین بل هغه د دې مور د پلار په مخ کې د کور د کسان په مخ کې ول زوی راونی وړکه ماشوم ولال مې دا ډیره سخت خبره دې ظالم په دې طریق باندې 90000 قتلونه کړی وای دومره لوی ظالم دا کار د کړ انورم ظلمونه وکړ اول بیدا کار کو چې وای استحیون نساءکم زنانو بی عزتی نه وکولی بی حیا کولی بی ولا باجو استحیون معنا دار ژوندۍ به پرې خو دی زنانا دی معنا دار بی حیی بی ولا کول د زنانو باقی د به د رحیمونو تفتیش کو اعوذ بالله دام یو بی عزتی
چې زنانه باقي رحیمونه به لټول چې آیا بچ دانه کې سشته کې نشته دام ډیر لوی ظلم دې ظالم به حیوا الله رب العالمین دغه فرعون تباو برباد دا ظلم او جبر دا ختم شوه دی دا دو او دسی خو تبا نه کو کنه الله فرمای دا سمې تبا ک چې تاسو د دریا په غاړه ولاړوي ورته قتل ودا خو ډیر خون کوي کنه زمانی لوی کافر او ظالم مستار استر په مخ کې تباہی کوي والله رب العالمین بنی اسرائیل باندې دلته نعمت کوي ولانی دا ډیر غټ نعمت دی ډیر لوی ذلت او غلامی نه الله بچ کړو د موسی علی السلام په ذریعہ او بدی کی اشارت دی تر دا چې د نبی تابعداری دی کول الله بری د دنیا د ذلتونو نه بچ کړي ځکه دوی د موسی علی السلام تابعداری چې څوک ورنه وشو کړی دی ذلت نه شو بچ کړي خو چې د موسی علی السلام باندې ایمان راوړ او د الله توحید ومن او دا هغه سره هجرت وکړو الله رب العالمین د ذلتونو نه بچ کړي او د عزت زندگی الله رب العالمین ولا ورکړي بیا دی فرعون دا قتلونه ولې کړل چې دا لکان مې وجل دغه دوه قسمه روایت مشهور راځي یو روایت خدا راځي چې بنی اسرائیل کې یو روایت را روانه ده په خوانه یو بل تبه ویل ځکه دا د بنی اسرائیل کورنۍ د پیغمبرانو کورنۍ او د نبوت په دې کې پیغمبران ډېر راغلي او دا حدیث د نبوت یو حدیث را روانه په خوانه روایت دی به یو بل تبه ویل چې ګوره دا سی یو دور بر راځي چ الله رب العالمین به په مونږ کې یو کس پیدا کړي او داغه په ذریعہ باندې به یو ظالم کافر بادشاہ حکومت ختميږي او هغه کس به زمونږ لپاره سبب د نجات دی مخکنه روایت را روان دي فرعون دی ورکه چې کوم فرعون حکومت ددا خبر واورېدل د مصر اربع چاته به فرعون ویل دی ورکه چې کوم فرعون دی هغه دا خبر واورېدل چې ها دا سی کار وکي ناسی نه چې دا الک زما په وخت کې پیدا نشي چاته په دې کې زما د دې الکانه لارو فیصله وکړه او چې الله پیدا کو پیدا کړو د په کور کې راوي کړو الله رب العالمین د تقدیری فیصله مخې تر چا تدبیرونه به نه چلی هر قسم پروګرام جوړه دویم قول په دې کې دا دی مفسرین لیکلي فرعون خوب ولیدل خو به ولید چې د بنی اسرائیل کورونو طرفنا یو اور روچت شو او راغو زمون د دې فرعونانو د محل زما او زمون د فرعونانو کورونه وسېزه چانه تاسو کو چې د دې ست تعبیر دی چاوله تعبیر ورک چې د بنی اسرائیل کې بداسي یو کس پیدا کی دا غي د لاس او استاد حکومت ګډوډ شي ښه چې دا کس پیدا نشي فیصله وکړه چې زما د دې د ځامنه لاله مو زم حکومت او بعضی وچ دا فیصله په دې طریقه باندې وکړه چې ورته ویل چې ټول الکان ټول الاله او د دې د نسل ختم شتار به خدمت سوق کړي د بنی اسرائیل غستا غلامان دي خدمتونه تیاله کسانې نه او دا قسمه قسمه بادیا نه او دا نور کارونه دا سخت سخت مشقتونه دا به دې غستا د فرعون د محل او دا چې کوم لوی سلطنت او پای کې سمره افسران او وزیران دا ری چې کومه کینټینو دا هغه زمانه مطبخ اغه لنګر هم په دی باندې چلی دی بول لرګی را چلول دی بری اسرائیل خدمتونه باندې ډېر غټ غټه خسته کړ زنګلون له ویلې لرګی به پیراو چلول سوچ یو که چلک دا خو یو کار دی کال کان ټول ختم کم بیا هم کار خرابې نو به دې څه پیسې راو چې یو کال به وژنه یو کال به پرېږي په کم کالی چې الکان وجل په عقب کال موسی علی السلام پیدا شي مور ته الله په سره کې واچول سورۃ طه کې به واقعا سو تراشي ان شاء الله چې دا موسی دا بچی دی بس په صندوق کې واچو هغه په څول کې دا خبر راغله الله تعالی کې واچو صندوق کې واچو صندوق دې دریاب ته ور وړ خوري واغی ته تر مس په قلا قلا رضا اور بس اتلا اتلا ودا صندوق لاړې د فرعون دربار ته ورسې راغله خپل محل دې دریاب په غاړه جوړ کړو کولی سندري و مستی دې بچانو اراده وکړه چې دا خو ماته معلومیږي چې بنی اسرائیل د کورنۍ نه نه چرته زی ملکو موجنه کور علی و تویل نا نا مکوا دا با کی دیشی عصا این فعنا او نتخذه ولدا کی دیشی سا فیده برا لرائی یا بید بچی بزی برنی ونیسو واقعی غیل فیده ور کرا کرا بیغی ایمان راو دا فرعون خزر آسیا چکم و آسیا بنت مزاحل خو الغرز موسیٰ علیہ السلام تالا بی نبوت ورکو
او هغه واقع به وګدره زي نبوت نه فرعون انکار وکړ او بیا ظلمونه په بنی اسرائیل شروع شو په دې کې موسی علیه السلام هجرت وکړلو د الله په حکم د شپې شپې ووتل سامه چې فرعون را پاسید د بنی اسرائیل کورونه خالی دي هلکه چرته تلي آثار د قدمونو چې کته او د سارو په دې لار تلي ورازي چې ور روان شو په دې وخت موسی علیه السلام چې څنګه د قلزم دریاب ته ورسېد خلق خو نیل یادې کنه دریای نیل مشهور په خلقو کې دغه نیل هم په مصر کې او قلزم هم په مصر کې ده خو دا واقعي د قلزم دریاب مخې ته راغلی ده دریا قلزم ته چې څنګه ورسېد چې ګوري مخې ته د دریاب چپی دي نه کیشته شته او نه پل شته شاته چې کته فرعونیان دا ورسېد دا به درزا کیږي موسی علیه السلام ته مرګ لري ان لمدركون دغه د مغفر لاندې کوسکه مختم تبعی دا شاتم هلاکت موسی علیه السلام ته فرمایل مه پریشان کې ان مع ربی سيهدين زما سره زما رب ملګری دا مدد دی او ما ته خام خلا لا را کوي پریشان کېږي ما سره الله وعده کړی زه د الله پیغمبر یم او الله خپل وعده پوره کوي تا نشنا ازمایشي او د سی وخت کې ګور د الله مدد مؤمنانو سره راځي ټول اسباب د دنیا ختم شي وز دته ټول اسباب ختم شو مخه ته د دریاب چپی دلته دوی شما شومان دي زنانه دي بیماران بډاګان ساروی دي د کور بازي اسباب نه څنګه په کور وځي اوس او شاته فرعون له ورسې په دې وخت کې الله رب العالمین موسی عليه السلام ته حکم وکړ اوه امسا باندې د دریاب چویو پټ فراخ فراخ لارې جوړې شو موټر وی لا ستو کلا ویلا په پورې وته ټول فرعون له ورسې ده اغه دومره بي وقفو چې دې تم سوچ نه کوي چې دا دومره غټ درياب د ته ولي ودرې دا دا ته چا ودرې دا دومره کولا ویلارې دنه چا ورې دې نه مخکې د موسی عليه السلام معجزات خکتلې دا هم هغه مساده والله ولا بل معجزه ورې و دې سرکوزي دا خیال دې نظم په پورې وځي موسی عليه السلام بني اسرائيل ټول پورې وته مخامخ شاته ګوري اغه لارې لو ما شان ته دی او فرعون او تعالی رب العالمین ته حکمت ته وګوره قانون ته دا دې څه ده کله رب العالمین ته ودامي خو بیت چې دوی ته څنګه را داخل شو ټول الله رب العالمین حکم کو بو ته جبر اخلاص شي یو شلق سره پیدا چا پیر روان شو فرعون سره د ټول لخر الله تباو برباد کړل او سبا چې بیا خلکو کته د فرعون د لاشم غاړي ته پروت د عبرت د پاره لکه رسول قران کې برازي الله تعالی زبتا د رسول خلکو د پاره عبرت ګرځوم ناغي واقعیت الله ته اشاره کوي واذ نجیناکم وقاو کچم تاسو له نجات درکړو من آل فرعون د فرعونیانو نجات من آل فرعون یسومونکم دی بدر رسول تاسو ته سوء العذاب ناکار عذابنا ناکار عذابنا به در رسول دی ظالم اخو ډیر خو خاص کردا دعا یذبحون دی بزبح کول ابناکم تاسو زامن چې پیدا بشو ويستعيون نساءكم او جوندي به پر خودي د بي حيا کول د پار زنان استاسو وفي ذلك بلاء من ربكم عظيم وفي ذلك كدوماني او بلاء كدوماني وفي ذلك يوم انا ذا ذلك اشاره دي مصيبتون تا او بلاء مراد دي امتحان وفي ذلك او دي مصيبتون کي جدي فرعون تاسو ته درسول بلاغن امتحان من ربكم استاذ در رب طرفنا عظيم لوي تدر غد امتحان الله بتا سرا وسط دا امتحان نبچ نور تخلاص دویم قول دا وفي ذلك اشاره د نجات او بلا بلا معنا د نعمت ذکر بلا دو معنی د امتحان هم رازي ازمائش او نعمت ته هم ویلي کی وفي ذلك او د نجات در کولو کې تاسو ته چې دا نجات دل الله درک بلاء نعمته من ربكم استعاذ برب ذرفنا عظيم لوی نعمت واذ فرقنا بكم البحر اوس دتا دوی من عام دي دا دی نجات من الغرق دا غرق دون الله بچ کړ په دریا باندې روح پورې وته او فرعونیان می تباہ کړ او غرق نکړ او تاسو ته قتل واذا بقى وقت فرقنا چنګو چو ولو بكم البحر فتاسو باندې دریا به ستاسو د بچاو د پاره په تاسو باندې دریا بوچول یعنی ټوکړي ټوکړي په لارې باندې جوړې کړل هغه بحر قلزم مراد دی
فانجیناکم نم نجات در کړو تاسو ته واغرقنا غرقلمونږ آل فرعون فرعونیان فرعونیان هم غرق کړو فرعون هم سره غرق شوی آل فرعون قانون دا دی په آل کې چې کوم دی مضاف الیه په حکم دو مضاف کې داخل وي سورة اسراء کی برست راضی سورة داریات کی برازی سورة نازعات کی برازی سورة یونس کی برست راشی چی فرعون ہم دی چکو خستے و تباہ کرے بعضی خلق ویچنے فرعون ندی حلاک شرے بس آل فرعون صرف حلاک شدہ خبر غلط ہے قرآن خلاب طول فرعونین میں اللہ وی تباہ کرو وانتم تنظرون و تاس ورت قتل دان اشنا نعمت دی چی فرعون دسی تباہ نشی چی دې په بل کلی کې یو دې په بل ځای کې تباہ شوی یو بیا ولا څوک خبر راوړي چې لکه خبر نه هغه فرعون چې تاسو باندې ظلمونه کوم پلان یې کې شکست خوړو یا پلان یې کې تباہ شي دې باندې هم دې خوشاله شي او خدای شي سم به لازم نه وي یخ شي ځکه ظلمونه هغه ظالم ډیر کړو خدای چې دوی دې دریا په غاړه ولاړ دی او دا فرعون ته مخامخ تباہ کیږي او سره دې لخکا نو دې باندې دې ظلم سم یخ شي او ته قتل باقی دې تماشه ولا کول وإذ وعدنا موسى 40 ليلة اس دا واقعہ دبل او دی واقعی تفسیر مست سورۃ اعراف کرا روان نے انشاءاللہ 142 آیت او دی کہ اصل کہ ددریم نعمت د پاری او تمہید دے او غ نعمت ذکر کی کی دی اور پس آیت کے چ بھی شرک کلو اس کی عبادت او اللہ او تبیا معافی کلے ذکر دی توبہ وقت کلے سورۃ اعراف کے توبہ رازی نو اس اغا وعد ذکر کی چ موسی علیہ السلام د کتاب د پاره تلو اول او تعالی رب العالمین فرمایي چې ډیر شپو د پاره راشه زده له کتاب در کوم تورات یې ورکو پای کوم حکم دا چې ته مسواک نه استعمالې موسی علیه السلام مسواک استعمال د الله رب العالمین بعضی احکام هم ډیر عجیب نه پاره کې هغه لس شپې په سیوا شو سلوی اخ شپې شو موسی علیه السلام تعالی د الله په کتاب په سی قوم ته ویل چې زم میقات د پاره د الله خالق راځم تاسو باندې دی هارون علیہ السلام تابعداری کول دوی د هارون علیہ السلام تابعداری په ځای پرې خو د سورۃ طه کې پر ازید سامری تابعداری شروع کړو د سخی عبادت شروع کړو هغه ولسخه تیار کړو د سرو زارونه او یو قسم هوا به چې لګی دا غیر د سخی په شان आवाज راوته دی ویل دا کنه دا څنګه شنا کار نو اوله ګنده عقیده سامری په جهان کې جوړه کړو په دنیا کې چې په دې سخی کې نعوذ بالله الله نه نوته دی حلول به کړي دی دا د حلول ګنده عقیده حلول د کفر یو عقیده ده چې دا بعضی صوفیه او کړه ګنده عقیده ده چې الله رب العالمین په اوسیس کې دنه نه نوځي یا په یو شخص کې نه نوځي نبی خیر د کتاب ته سجده کې دامن لا ته سجده شو نعوذ بالله دا غلطه ده بل ګنده عقیده د وحدت الوجود ده چې بس په ارسیس کې الله موجود ده او بیا بس ته چې کوم دی په ارشی کې ته د الله وجود ښکاری او خیر ده متصوفو به لیکلي په خپل کتابونو کې کوڅو ورته سجده کوي کبوت ته کوي کوونی ته کوي کغټی ته کوي کعبی ته کوي خو پارشي کې الله دې کړ نعوذ بالله دا ګندع قید دی قران کې به تد دي خپل عقیده اسلام کې وره خپل نظریه او عقیده سم جوړه کړ چرته په ګندع عقیده کې مبتلا نشي دوی راول کې د سخی عبادت شروع کړ دا دغه تذکرہ الله کې وإذ وعدنا فاوكتم وعد قلوا موسى موسى عليه السلام 40 ليله لسبيخ تشكو بركولو سبيخ تشكو وعدت الله واستجلاو بركي سبيخ شبيري خدا د الله د كتاب د پاره دي ثم اتخذتم العجله بيعون تاسو سخي لرف اولوهيت باندې سخي كي عقيده د حلول جوړه کړه ساميري وتا دي وجه نه د حلول عقيده د يهودنا را روانه بیا صوفیا او ترا منتقل شوی در وافیز او بزریه باندې چغیوی الله رب العالمین په اوسیز کې ننوزی نعوذ بالله حلول بگی وکی بس بیا ته دا عبادت کوا دیو جنا ویرا لګی دی د غیر الله عبادت کې کله اسونو ته سجدې کوي استم سجدې کوي او قبرونو ته سجدې کوي په عرش ودی کې نعوذ بالله الله را نه وته دی ندا په شرک واقعیش د قشان د بنی اسرائیل سخه ولا سامری جو کړو دی د عبادت شروع کړو د هارون علی السلام خبره نه منله هغه خو نه نرم موسی علی السلام خو نه سخت هغه نه خو قدی قانو شو کوله خو هارون علی السلام نرم نو دی د خبره نه منله الله فرمایي ثم اتخذتم العجل بیا تاسو ونی وسخی لرف اولوهیت باندې من بعد رسول تلو د موسی علی السلام نا وانتم ظالمون او تاسو ډیر غټ ظالمان وای په دې شرک کولو سره
ظلم نه مراد دلته شرک دی. ګوره دلته دا د دوی سخته بې عقلي ده چې د سخي عبادت یې کړی دی. سخی چې کوم دی د دې شکل ته وګوره، د انسان شکل ته وګوره. انسان خو الله رب العالمین ډېر ښکلی پیدا کړی دی، اشرف المخلوقات دی، او دا انسان رالګېږي دا خپل ښایسته شکل او دا سر دا سخي ته په سجده باندې ږدي او د هغې عبادت کوي او د هغې نه مددونه غواړي. دا څومره بې عقل توب دی. وانتم ظالمون، تاسو ظلم کوونکي وایي، شرک مه کړو په عقیدې د حلول سره. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك، دا درې منعام دی اوس په دې باندې. دې ته معافي الله کړې ده د دې شرک نه. دا شرک خو نه معاف کېږي، سوال دا دی نه، دا معافي ته د توبې په وجه کړې. توبه خو چې شرک نه وباسي معاف کېږي که نه؟ هغه توبه کوم ځای کې ذکر ده؟ هغه په سورت اعراف کې به راځي انشاءالله. هلته آیت نمبر دی 149، هلته الله فرمایي دی بني اسرائیلو دعا وکړله، قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. اقال فاجوين سن شاهد ادم عليه السلام وي دي ويلي كم ما رحمنا كل زمن رب او بخنه رات ون كل زمن دي شر خام خاشو بم د تاوانيانونا. يلا رحم رب عندي كو بخنه رات و بس غلطيم كړي. دغ الفاظ د 140 سيد دل تا نوٹ کي تاسو وي پته چې ما فيو تو ولي شر داغي په وجبه. نلا فرمای ثم عفونا عنكم بيام ما فيه قرتا سوت من بعد ذلك رستو لدينا استاسو توبه په وجبان دي. توبه مکرم ما معاف لعلكم تشكرون، دي لپاره چې تاسو د الله شکر ادا کړئ. دا ډېر غټ نعمت ده کنه چې توبه دي قبول شي، شرک ده تمام شي، الله توفیق ده توبه درک نو زه کوئی شکر وکړم. واذ اعطينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون، سلورم انعام اعطاء الكتاب للهدايه، الله دوی له کتاب ورکو د دې د هدایت د پاره تورات الله رب العالمین موسی علی السلام ته ورکو. او موسی علی السلام دی کتاب تورات الله فرقان ویلې. دا ول فرقان قیا بعت فی تفسیر دی، دا کتاب د پاره کتاب دی او فرقان دی، فرق کوونکی په مابین د حق او د باطل کې. دسی کتابو او بعضی دوی مقول کوي چې فرقان نه مراد معجزې دي د موسی علیه السلام. معجزې سره فرق راځي په مابین د حق او باطل کې. و اذا بعض وقت اعطينا ثم ورکل موسى الكتاب موسى عليه السلام ته كتاب تورات والفرقان او فرق قوم کی معجزات لعلكم تهتدون، دې پارچ تاسو هدایت ومئ. دین معلومی کی لعلكم تهتدون، چې هدایت په پس کی مونږ کې د الله په کتاب کې هدایت په کلو رسیدونو کې نه لټې چې ته وایې چې د هدایت چرته کوم بل کتاب یو په طرح کې ګرځې. نه نه، د الله کتاب راواخله، دا راواله او دا کلاو که دا د هدایت کتاب دی. لکه څنګه چې د بني اسرائیل د پاره توراتو زمونږ د پاره دا قرآن دی، دا د هدایت کتاب دی. کنه مخکې مې له هدل للمتقین وروسته هم قرآن کې راځي هدل للناس، اصل هدایت دا دی. وإن قال موسى لقومه، پینځم انعام ذکر کیږي په دې باندې، هغه دا چې ګوره دوی ته الله رب العالمین حکم وکړ چا چې د سخي عبادت کړی ځان قتل ته وسپارئ. شرط دا دی ستاسو په توبه کې چې ځان به قتل ته سپارئ. توبه هم قبوله شوه، خو عملی توبه دا ده چې تاسو به قتل ته ځان سپارئ. او بیا الله رب العالمین په کې تخفیف راوسته، اسانتیا او استعمال، یا خدای چې ټولې معاف کړو، یا دا چې بعضی قتل شو او بعضی معاف شو. نه الله فرمایي وإذ قال موسى باوخ کې جویل موسى عليه السلام لقومه خپل قوم ته، یا قومه زما قومه انكم ظلمتم يقينا تاسو ظلم کړی دی انفسكم په خپل ځانونو باندې. باتخاذكم العجل په سبب د نیوس تاسو سخي لره په الوهیت باندې. باتخاذكم العجل الها دامنا، په دې سبب باندې تاسو سخي اولوہیت باندې نیولې ده. دام ډیر غټ ظلم په ځان باندې کړی، لوی شرک هم کړی. سو کوي اوس فتوبو نو توبې وکړي الی باریکم، خپل پیدا کوونکی ذات ته، کوم ذات چې پیدا کړی هغه ته توبه وکړي. او توبه دا ده، یو خو توبه وکړي په زړه باندې، نو بل فقتلوا انفسکم وجنی خپل ځانونه قتل کړي.
ذالکم خیر لکم دا کار غره استاسو د پاره عند بارئکم پنیز د پیدا کون کی ذات استاسو فتاب علیکم الله تعالی بیا مهربانی را وغرزول پتا سو باندې دی حکم کی آسان تیار واستا ګوره د تعالی فرمای چې تاسو ظلم کو بزانو چې سقی عبادت هم کړي توبه وباسی الی بارئکم دلته خالقکم ونه تباری ایول راو دا قران دې کنا ناشنا کتاب دغه د الله رب العالمین صفات د باری دو ځل راو دې فتوبو الی بارئکم بیا وی خیر لکم عند بارئکم باری معنا صدا اغه ذات چې په جدا جدا شکلونو باندې خلق پیدا کړی مخلوقات هر چاته بیل شکل ور کړی دې د انسان ته خپله شکل ور کړی کړ په ټولو مخلوقاتو او دا یو عجیب خبره ده قران کې ورسته مرایش چې د انسان دا مخ چې ده کنه دا سړی رټ خو نه دی خو بس یو سو انچونو کې دی انچونو کې فټونو کې نه دی یو سو انچ لري دسی او دسی لګون دی زیاده دونه باندې او په دې دونه غوندې ځکه الله رب العالمین دی خزانو ته وګوره چې ختم نه شولې د یو مور پلار د پیدای او د یو بل پشان باندې بیل بیل په پیژندل کې دا پوزه کې به فرق شوند کې به فرق مخ کې به فرق تندې کې به فرق په دې لږ ځکه الله دا هر چا سره د یو کار کړی دی چې هر سره بیل بیل معلومي یو د بل په شان نه یو د بل په شان نه دین د الله قدرت په پیژنه چې دا یو کس مخ د بل په شان زم غټ نه دی لږ باندې زیاده په دې لږ ځکه الله رب العالمین سره سره تبدیلی دار چاره اوس چې یو د بل موجودا جدا دی بل دا د دې کې نقطه وره غداله اصل کې د باری کې څه د پاره وره د دوی د ذلت د پاره ګوره تا ته الله رب العالمین خسته شکل درکړي انسان او غواته ستانه ډیر بیکار شکل ورکړي ستاده شکل نه داغي شکل بیکار دی او بل دا غواچ د یو احمق او قمق حیوان دی او تر لګيږي دا خسته شکل ته غواته ټیټي لکه هندوان دی انډیا هندوان چې دی کنه دوی د کروڑونو علی هو عبادت دغوا عبادت کوي او په شرک مبتلا شوی څومره لوی ذلت دی د دې لپاره دا په جهان کې څومره غټ شرک دی چې دغوا عبادت کوي لکه غوا چې په روډ باندې د پاسه پرته په لار دبو ته ګاډه ودرولې دا څنګه معبود دی دا څنګه پاسو پاسولې نشي پښتون لکه دی لوړ ورکو دا چې دبونه ته د پورته کې چې دغوا نه واه خپل کور لارم غلطه شي هغه ولر پرواړ وساتي نه مسلمان او دیو ته غلی غلی کی دیو چې ودا زمو معبود دی دا انسانیت دی الله فرمایي ته انسان ته عالم خیسته شکل درکړې ته دې ټول مخلوقات ته ممتاز کړې او تر لګيږي د غیر الله عبادت تا تسکی ذکر تباری راول نو دوی ته الله رب العالمین حکم وکړ ځان قتل ته وسپارې فقتلوا انفسکم دلته دا د هغه چې ولې دا توبه چې الله قبول کړه نو دا قتل سر وجوا کله کله باز ګناونه یې دي کنه چې توبه هم پکې کې او توبه چې قتل تم ځان سپاره لکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې کم کسان چې وعده والو او زینه وکړل او ګواهان پر هغه یې په خپل اقرار وکړ توبه مو وکړه او حدم کې جاری شو د مرګ دا غره کم کسان چې مرتدین دا غیر قتل حکم یې کړی یا یو کس دی راولګی د قاتل دی ګناه خلق وایي اسلامي حکومت یې دا قتل کړي او توبه مو بس یاره زما توبه ځکه چې مسلمان مو له وجه خو بیر تبا دې سکی قصاص کیږي ول کنه زمون دین کې هم د سي احکام شته نو دوی تم دا حکم چې توبه خدا ځان به وایي ځان به څنګه وایي ادي یو کیفیت مفسرین دې سې لري چې دا کوم کسانو د سخی عبادت نه لري کړي او د شرک نه بچي دوی ته ځان وسپاري چې قتل کړي دوی هم قول بده کې دا چې یو غری او تیار کړي جرني سر ته ځان خو خې جوړ ځان را ور غړوي نو دوی ودي ته تیار شو ټیک چې تیار شو بس الله تعالی معافي وکړه دا د الله مهرباني ده الله تعالی بس الله رب العالمین دوی ته حکم وکړي جماعت پته ولګي چې تاسو تیار شوي بس ځان مو واجنه ځکه الله فرمایي فتاب علیکم الله تعالی مهربانی دا وګرځول په تاسو باندې تخفیف یو کو دی حکم انه یقینا الله هو التواب الرحیم خاص هغه دی ډیر توبه قبل اون کې رحم والا
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جارا. اس په دې دوه آیتونو کې بل یو انعام دی شپږم، چې دوی ته الله مرګ ورکړ، لمړی کړ دوی ته موقع عقوبتي وي د سزا مرګ. او بیا چې د موسی علیه السلام الله ته دعا کړې ده، بیا الله را پورته کړې دي، دا د موسی علیه السلام معجزه شو. بني اسرائیل الله مړ کړ، عذاب پرې راغی، موسی علیه السلام الله دی الله بس را ژوندی کړ. سورت عرب کې برازي هغه دعا د موسی علیه السلام، او الله رب العالمین را پورته کړ. لکه دا وروسته آیت کې د هغې تذکره کېږي، نو دی اول آیت کې د هغې تمهید دی بذکر العذاب، چې عذاب ولې ذکر کړی او سبب العذاب. او واقع به راځي سورت عرب کې 155 آیت واقع بلته راځي، چې دوی موسی علیه السلام د ځان سره بوتله اویا کسان چې راځي الله له ورشو، اویا کسان د بني اسرائیل ډېر قمقل قوم، موږ ته الله وښایه کنه چې تاسې خبرې کولې خو موږ سره یې هم کړی، موږ ځان سره راوست یو، ملاقات به موږ سره هم کړی وی، الله په عذاب راوست. نو مړی کړه، تندر پرې راوګرځېو شړق، الله چې تندر را خطا کړ ټول یې مړه. موسی علیه السلام الله ته ظاهري شروع کړه، یا الله دا خو ډېر تهمتي قوم دی، اوس به ماته وایي زموږ مشران دې بوتله قوم به راته وایي، او مړه دې کړه چېرته دې وغورځول، سیند ته دې وغورځول، څه دې پرې وکړل، څه دوکري ورسره وکړه. یا الله اوس په ما تهمتونه لګېږي، بس دوی را ژوندي کړه، بس الله رب العالمین را ژوندي کړه په دعا د موسی علیه السلام باندې. دی بني اسرائیل کې ناشنا ناشنا واقعات تیر شوي دي، عجیب عجیب واقعات. وإذا بار وقت قلتم چې تاسو ویل یا موسی، اے موسی علیه السلام، لن نؤمن لك، موږ هیڅ خبره نه منو ستا. د دې معنی دا نه چې پتا ایمان نه راوړي، ایمان یې خپره وړی دی. دلته مراد دی په خبره یقین کول او خبره منل، من ستا دا خبره مون نه منو چې ته وایې چې الله راته رسي ویل، دا الله مون ته مخه حتی تر دې پورې نر الله، چې موږ ووینو الله لره جاره تنخکارا، مون ته بخکارا الله خیر. دا خبره چې دی وکړه دا بیا دی، فاخذتكم الصاعقه ونيو تاسو لره تندر، وانتم تنظرون تاسو ورته کتل، دې دې سي کتل ګړ ګړ اسمان کې جوړ شو شرق تندر پر اخطاش. یو دم الله غرب مړې، موسی علیہ السلام الله ته ظاهري شروع قالته په سورتي عراف 155 کې راځي، هغه یې تل کې وضاحت دي. نو د موسی علیہ السلام په دعا باندې اوس یې نعام په دوی ذکر کوي شپږم دی، ثم بعثناكم بیا موږ تاسو را پورته کړی، من بعد موتكم رسل د مرګ تاسو نه. دا ګوره حقيقي مرګ وخه، حقیقتا دوی مړه شو روح کې وتلې وګوره، او بیا الله را ژوندي کړ. کوم خلک چې دلته تعویل کوي په بیوشۍ باندې، چې بیوشۍ شوی دا خبره غلطه ده، بیوشي نه وه، او دا خلک اصل کې د معجزات منکر، منکرین حدیث او د معجزات منکر، عقل پرست تیت نیچریه موی، دا ڈلی چی دا گمراهانی نوی دا معجزات نمانی، ذکر دا غمانه کلی. بیا دا خبر یاد کدلتی اوس نوٹ کا، چی پا دی صورت کی با پینزه دسی واقعات رازی، چی پا دنیا که مرگ او مرگ نباد اللہ بیا پیدایش کرده، مڑی راجو اندیشه دا پا کیا اولا شو، دی زین اشمار زبرت نیچانده ای کومه انشاءاللہ. اللہ فرمائی بیا تاسو ما راپور تکلی پاس تاسو دا مرگ نباد، لعلکم تشکرون، دی پارش تاسو شکر وکئی. بل واقع دی پسی را روانه دا باحت ترائید که اپا غوا مانی چلو علو سلی راو پاسی دا خپل قاتلی و خود. نو بل واقع و بی رازی 243 که، بل واقع با سور بقره که رازی 269 که، نو بل واقع با رازی پا 260 که. طول واقعات پا ترتیب ترتیب ذکر که دی تاغ موتی عقوبتی وی، او موت معجل و توی موت معجل نده، کم چی اگا خپلی نیتی بانی مرد دی پس که دنیا که سر نشی رات لیکن، و دا اگا عقوبتی سزا والا مرد دی. زکا اللہ رب العالمین مرد رو بیرا جو اندی کرد، بل مرد چی کم خپل دی بیو دا دنیا نا آخری دی رخصاتی دا بل و بل امیتا، و دا والا اللہ سزا ور کرد و تیو خود دی چی برز بری قادر دی توی اللہ را تراو خواهی ودر که خبر قدرت ده توقیم خلق کوئی کن اختنو که مطل لی وی اللہ چا لیدلی نده خب قدرتونی پیجه نی قدرتونی ده دی کن چی دیو اللہ مکتو خواهی بیده بیو کلن و تندری برا خطاک و شلقی تیویس ودر که چا ده تیو خیر بس او بیا مغا اللہ را جوندی کلن حیرانی مشو چیر که مو کمبلو مو مانی خب تندر را را درزوش
بیا موږ ځان نه خبر نو دغه بیرته راپورته شو.